او مستر اپدی د دې کلی نامور مور سمور د نامه تقسیم کوو چې بازار څه شو نامه تقسیم کوو سره تاسو تاسو سره راځه دمو دې کلی نامور او ډېر خدمت خلک تنظیم یوت مومن په نوم سره یادېږي او الحمدلله زه په هرې جلسې کې دوی ګورم چې دوی د خپل طرف نه د ماشومانو یعنی زړه هغه د دلجوئی کوي هغوی ته خپل انعامات ور وړي دو سره د ماشومانو ډېرې جذبې اوچتېږي چا ورته ویلي د خپل طرف نه دوی رسي ماشاء الله ډېره شکریا مدرسو سرا غریبانو خلکو سرا یتیمانو سرا دلته راغلی دی خپل بچو دلجوئی دی پرا دوی مرسته دی پرا هغه ته زوس درخواست کوم چې دوی راشي سټیج ته او د مونږ د طلبای کرامو ته خپل انعامات ورکړي حافظ شهریار شاه بن مجاهد شاه زر زر رسی حافظ محمد جنید بن رؤوف خان حافظ محمد ابرار شاه بن امتیاز شاه حافظ اویس حمید بن عبدالحمید حافظ محمد آصف بن ظهور بادشاہ حافظ دانش کلیم بن شاہ فاروق نظری والا محمد زبیر بن رعایت شاہ حضرت بلال بن ظاہر بادشاہ حسن فراز بن رحمان اللہ محمد فیصل بن عبدالوہاب صدام حسین بن راج ملی شاہ محمد اظہر بن لال محمد ارباز بن شاد امیر محمد یوسف بن دوست محمد محمد خادم بن سید ولی عزت نور بن عبدالرشید محمد قاسم بن اسلام بادشاہ محمد معاذ بن وحید شاہ محمد عدنان بن اریاض بادشاہ استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم